سلام و وقت ما بخیر. نن دوشنبه در مال مریض کال دوی ولسمشر د سپتمبر له دوی منیټې سره سم په پام کړی د دې مقال خبرونه ته په سر کې د مهم خبرونو سپړي. د خلیلزاد لخوا ولسمشر غنی طالب استازو سره د سولې هوکړه د مسودې ښودل. کندز کې ځانمرګی برید. که امروز با وقوع پیوست البته حادثه انتحاری جمعا به شاوخوا 21 نفر آورده شده از او جمله 11 نفر نظامی است و 10 نفر ملکی و 4 نفر هم فوتی از نظامی است. او یمن که ده تاوتریخوالي تازه پېښه کېدل شاوخوا سلو کسانو وژل کېدل. دا هم بشپړ خبرونه. ویانده نسرین شیرزاد بشیر. زلمی خلیلزاد ولسمشر غنی ته د سولې هغه مسوده ورښودلې چې تمه ده له طالبانو سره لاسلیک شي، خو ویل کېږي چې هغه ته یې دا مسوده نه ده تسلیم کړې. ولسمشرۍ مڼۍ وایي حکومت د دې هوکړه لیک جزئیات چې ټاکل شوي وروستي شي لولي او خپل نظر به بیا له خلیلزاد سره شریک کړي. خلیلزاد دوه ځله د حکومت له مشرانو سره کتلي او ولسمشرۍ مڼۍ وایي دواړه خواوې به بیا هم سره وګوري. ولسمشرۍ مڼۍ وایي د دې هوکړه لیک په متن کې د ټاکنو د ځنډېدو خبره نه ده ماتره شوې او هغه مهال به د امریکا هڅې رنګ راوړي چې له طالبانو سره د حکومت مخامخ خبرې پیل شي. ډېر قدر من لیدونکو، زموږ همکار زمریالی اواسین قطر کې دی چې همدا شېبه له موږ سره لر دی. تازه جزئیات به د سولې د پروسې په اړه له ده څخه وپوښتو. اواسینه سلام، وضعیت څه ډول دی؟ خبرې کوم حد پورې رسېدلې دي او توافقونه؟ نسرین جان، تاسو او لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. تاسو بهتر پوهیږئ چې زلمی خلیلزاد په کابل کې دی، ولسمشر غنی او دغه راز د حکومت نورو چارواکو سره یې دوه ځل تر اوسه لیدلی دي. هغه ډول چې د ارګ ځینو ویاندویانو دا مسله روښانه کړه، په دې ترڅ کې هغه مسوده چې د احتمالي نهایي توافق په هکله ده یوازې کابل کې چارواکو ته ښودل شوې ده، هغه څه چې په واشنګټن کې هم ورته حالت دی. تاسې خبر یاستئ چې موږ رپورټونه ترلاسه کړل چې حتی د امریکا د ملي امنیت شورا سلاحکار جان بولټن ته هم زلمی خلیلزاد دغه متن نه دی ورښودلی. تفاوت د دې ځل مذاکراتو دا دی چې په هماغه توګه دوحه او کابل کې روانې دي. په دوحه کې د مسودې پر تخنیکي چارو باندې بحث کېږي، ژباړې او دغه راز ځینې نور تخنیکي اړخونه چې د تطبیقي پړاو په توګه دوی بولي دلته دوام لري. او کابل کې بیا زلمی خلیلزاد چې تللی دی د مشورو تر عنوان لاندې هلته له افغان حکومت او نورو سیاسي مشرانو سره ګوري. هغه له ولسمشر غني اجرایي رئیس پخواني ولسمشر حامد کرزي سره تر اوسه کتلي دي او دغه لیده کاته په ډېر شدت سره روان دي. یوه خبره ډېره روښانه ده چې د وخت مسأله د خلیلزاد په چوکاټ کې ډېره زیاته مهمه ده. هغه په دې باور دی چې باید ژر مسایل یوې خواته کړي او نهایي توافق له طالبانو سره چې ډېر نږدې برېښي لاسلیک کړي. اوس نو د دغه توافق په لړ کې د حکومت څرګندونې، اندېښنې او د دوی تقاضاوې به څه ډول وي، هغه څه دي چې دلته به ورته دوحه کې هم امادګي نیول کېږي او هلته به زلمی خلیلزاد پر هغې باندې لابي کوي او ځینې رایځني به کوي. تر اوسه اوس دغه خبرې اترې په دواړو لورو کې دوام لري چې دا یې د تر ټولو ستر تفاوت دی. نو وګورو چې تر دې وروسته څه ګامونه پورته کېږي. ډېره مننه اباسینه، بیا به هم له تا سره اړیکه ولرو، ښه وخت ولرې. زموږ همکار زمریالی اباسین و چې جزئیات یې د نهم پړاو له موږ تاسو سره شریک کړل. بیا هم د خبرونو دوام. په کندز کې په یوه ځانمرګي برید کې څلور سرتیرو ژوند له لاسه ورکړی او لس سرتیري او اووه ملکي بګړي ټپیان شوي دي. محلي مسؤلین وایي دا برید نن په دریو بجو د لوی لارې د ځواکونو د قمندانۍ مخې ته د یوه ماشوم لخوا شوی. دا برید د دوشنبه په ورځ له غرمې وروسته په دریو بجو د کندوز ښار کې د لویې لارې د ساتونکو ځواکونو د ټولې د قمندانۍ مخې ته شوی دی. شاهدان وایي په دغه سیمه کې امنیتي ځواکونه راټول شوي وو چې ډېر قربانیان هم پوځیان دي. شتګي بده مې هغه وخت یک مایده بچو آمد میکده اونجا د انفجار یک دفعه انفجار کرد دیگه کس نفهمید دیگه زخمی و شهید زیاف بود. بعد جا بچه ها زخمی ها و چی ها را گرفت تا به شبخانه را رساندیم دیگه. فعلا معلوم نیست دیگه گفتم صورت گرفت در زیر خانه والی دانی خانه یا چی دمی روبروش پوسته شهر اینی میجا پوسته شهر تقریبا تا فعلا یک شش هفت نفر زخمی مرده است دیگه.
د کندوز د حوزوي روغتون مسؤلین وایي له دې پېښې څلور مړي او اوولس ټپیان روغتون ته لېږدول شوي دي. حادثه کې امروز به وقوع پیوست، البته حادثه انتحاري جمعاً به شفاخانه 21 نفر آورده شده که از او جمله 11 نفر نظامی است و 10 نفر ملکی و 4 نفر هم فوتی از نظامی است. محلی مسئولین وایي امنیتي ځواکونه د وسلوالو د یوه برید د مخنیوي په موخه په دې سیمه کې راټول شوي وو چې د یوه ماشوم لخوا پرې ځانمرګی برید وشو. دا په داسې حال کې ده چې دوې ورځې مخکې هم د کندوز ښار په څلورلاره کې هم یو ورته ځانمرګی برید وشو چې له امله یې شلو پوځیانو او پنځو ملکیانو ژوند له لاسه ورکړ. د بغلان په مرکز کې د جګړې په دویمه ورځ لا هم د پلخمري ښار ځینې سیمې تر کلابندۍ لاندې دي. سیمه ییزې سرچینې وایي پلخمري ته ورتلونکې لار په بشپړ ډول تړل شوي او جګړه له ښاره بهر دوام لري. د سرچینو په وینا جګړه د پلخمري په کرکر او حسن خیلو سیمو او دراز د دوشي ولسوالۍ د کیلګۍ په سیمه کې روانه ده. د پلخمري په جګړو کې څه ناڅه 14 امنیتي مامورین او ملکیان وژل شوي او لسګونه ملکیان او امنیتي منصوبین ژوبل دي. پولیس وی طالبانو ته هم درانه تلفات اوښتي دي. د بغلان مرکز په ښه حالت کې نه دی. طالبانو د یک شنبې په ورځ د پلخمري ښار څو برخې تر اور لاندې ونیولې، په ځانګړې توګه د کاندیوال او دویم بند. د تو شنبې په ورځ د طالبانو بریدونه د ښار په دننه کې وځپل شول او جګړه د پلخمري ښار له دروازو بهر روانه وه. جګړه د کرکر په سیمه کې چې له ښاره لرې ده او د حسین خیلو په سیمه کې او په همدې ترتیب د دوشي د کېلګۍ په سیمه کې روانه ده. میمون هم زمانی که میخوا از پیش طالبا فرار بکنه د استقامت بیرو د اونجا چشه ده او را به مرمی میزن ده قسمت پشت سر زده بودن که او شهید شد. ملکیان د جګړو کې خوندین ندی پاتې شوي. د پلخمري ښار ځینې اوسیدونکي وایي طالبانو یې له کورونو د سنګرونو په توګه کار اخیستی او د جګړو کې ورته د سر او مال تاوان اوښتی. امی دروازه را زد په 12 نانه طالب در آمد دی نمیجه دیگر آتی نمیجه شیشتن ما دیگر خیستیم که بگروزیم گفت شما گریختن میتانیم. خانای ما در گرفته حمله شده کلی کشتار شده بانساز نیست پرسان نیست. د بغلان پروان دوی لار د کېلګۍ په ساحه کې د بغلان کندوز د ځانمرخیلو په ساحه کې او د بغلان سمنګان د چشمې شیر په ساحه کې تړلی دی او د سیمو کې د امنیتي ځواکونو طالبانو جګړه روانه ده. د جګړه کې ویل کېږي طالبانو ته درانه تلفات اوښتي دي. 80 نفر مرده او زخمي او اسیرشان چیز کړه تلفات ورزنه راسته. د پلخمري ښار په جګړه کې له لا زیات امنیتي منصوبین وژل شوي چې پکې وې ملکیان دي. 34 مجدور اهالی ملکی بودن و 21 نفر هم نظامی و فوتی هم 3 فوتی ملکی داشتیم و 4 فوتی هم از نظامی. طالبانو په کندوز او پلخمري ښارونو د بریدونو له لارې وغوښتل چې دا ښارونه تر کنټرول لاندې راولي، خو پولیس وایي هیڅ ښار به سقوط نشي. طالبانو له امریکا سره د سولې هوکړې په درشل کې افغانستان کې جګړه تیزه کړې ده او ځینو ښارونو او سیمو کې چې استراتیژیکې یادیږي جګړه شوې، که څه هم د سولې هوکړې یوه برخه د تاوتریخوالي کموالی یاد شوی دی. دې ازموینه کې هم دولت او هم طالبان غواړي چې خپل ځواک ښکاره کړي چې د سولې خبرو کې لومړی او له امتیازه ډکې خبرې وکړي. د ولسی جرګې په خوانی مرستیال وایي د ولسمشرۍ ټاکنو ته وخت مناسبه نه دی او سوله باید د حکومت او نړیوالې ټولنې په لومړیتوب کې وي. هماین وایي د جګړې کمزوری مدیریت سبب شوی چې ډیر ملکیان قرباني شي او ټاکنې به تاوتریخوالي او وینه تویدنه لا پراخه کړي. په همدې حال کې د پارلمان د سیوري ځینې غړي د طالبانو له ډلې غواړي چې که پر سولې باور لري باید له وژنو لاس واخلي. دغلته د ملي شورا پخوانی غړي راټول شوي او د هیواد په بد امنیتي وضعیت او د ولسمشرۍ ټاکنو په ترسره کېدو اندېښنه ښیي. په دې منځ کې د ولسي جرګې پخوانی مرستیال وایي د هیواد بد امنیتي وضعیت ته په کتو سره ټاکنو ته وخت برابر نه دی او باید سوله د حکومت او نړیوالې ټولنې په لومړیتوب کې وي. له دې پرته به خلک له ستر کړکېچ سره مخامخ شي. شرایط فعلي هیچ به هیچ نه وه با خاطر برگزاری انتخابات مناسب نیست. که شما ببینین که در 34 ولایت چی میگذرد. ما از پروسه صلح جدا و با قاطعیت بسیار شدید ما از پروسه صلح حمایت میکنیم و پروسه صلح را اولویت میتیم نسبت به پروسه انتخابات.
په همدې حال کې د سیوري د پارلمان ځینې غړي وایي د جګړې د ښکېلې خواوې باید د تاوتریخوالي په زیاتولو سره د امتیازاتو اخیستو په هڅه کې ونه اوسي. جوانب درگیر که هر لحظه صدای صلح‌خواهیشان چې در کنفرانس ها و مذاکرات خارج از افغانستان بالا گردیده است و چې در داخل افغانستان باید توجه داشته باشند که نمی شود از طریق افزایش خشونت به مشروعیت میز مذاکره خود قوت ببخشند. ملت نور تنگ راغلی ده. د موږ آواز د ملت آواز ده. که چیرې طالبان و اوربند ته غاړه کېنښودله ټول ملت به له حکومت سره درېږي، او که حکومت چیرې د سولې لپاره خاصه اراده ونه لرله نو ملت دې ته حاضر ده چې په خپله اقدام وکړي. د ملي شورا ځینې غړي ټینګار کوي چې افغانستان په حساسو شرایطو کې دی، او که له دې فرصت څخه د سولې په ګټه کار وانخیستل شي ناامني به لا دوام وکړي. د عاشورا مراسمو د امنیت ساتنې لپاره خلک خپله لاس په کار شوي، او په هغو وسلو چې لري امنیت یې ساتي. د تکیې قانون ځینې مسؤلین وایي حکومت د مذهبي مراسمو د امنیت ساتنې توان نه لري، او څو ترهګریز بریدونه په دې ورځو کې شوي دي. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت وایي د عاشورا لپاره ځانګړي امنیتي تدبیرونه نیول شوي څو د ترهګریزو بریدونو مخنیوی وشي. څو ورځو کې به د عاشورا مراسم ترسره شي، خو امنیتي ګواښونه لا هم پر ځای دي او خلک اړ دي څو له وسلو کار واخلي او د عاشورا امنیت خوندي کړي. محمد نعیم نومیږي، وایي حکومت پیاوړې ژمنه نه لري چې د دې ورځې امنیت تامین شي، او له دې کبله اړ شوي څو د خلکو د امنیت ساتنه کې برخه واخلي. دولت نه میګره امنیت موږ مجبور و مکلف هستیم خودی ما بگیریم. دولت هم یال امنیت خود گرفتن هم میتونه. دولت توجه نداره به امنیت ما و ما خودی ما صلاح گرفتیم که در روزهای محرم، در ایام محرم امنیت خود بگیره. ما هم کدشان همکار هستیم و کوشش میکنیم که امنیت خود ما همراه با دولت یک جا بگیریم. په همدې حال کې کورنیو چارو وزارت وایي د عاشورا لسمې ته یې کلک امنیت نیولی دی. برای روز مبارک محرم یک پلان امنیتی منظم ترتیب شده، تنظیم شده و عملا به منصه اجرا هم در مرکز و هم در ولایات و ساحات که نیاز است به منصه اجرا گذاشته شده. د عاشورا مراسم هر کال د هیواد په ګوټ ګوټ کې په ځانګړو مراسمو سره لمانځل کیږي، خو دا څو کله کیږي چې په دې ورځو ځینې ترهګریز بریدونه شوي، خو د دې حالت دوام خلک نهیلي کړي. تر اوسه لس ولایتونو ته د رایو ورکوونکو د پیژندنې لس بایومتریک دستګاوې لیږدول شوي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ولایتونو ته د دستګاوو د لیږد بهیر روان دی، او د ټاکنو په ورځ د درغلیو د مخنیوي لپاره جدي تدبیرونه نیول شوي دي. په همدې حال کې د ولسمشر ځینې کاندیدان را روانو ټاکنو کې د درغلیو او بې نظمیو د تکرار په تړاو اندېښمن دي. د هرې ورځې په تیرېدو سره د ولسمشرۍ ټاکنو ته نږدې کیږو، له دې کبله په دې بهیر کې د روڼتیا د خوندیتوب په تړاو اندېښنې شتون لري. ټاکنو خپلواک کمیسیون ډاډ ورکوي چې د درغلیو مخنیوي لپاره جدي تدبیرونه نیول شوي دي. پروګرام جدیدی که د دستگاه بایومتریک نصب شده، ای پروګرام جلوگیری از رای تکراری میکنه. یعنی یک شخص اگر دو بار رای بده او 60 کلان شناسایی میکنه که یادم قبلا رای داده، رای استعمال کرده، و در پالوی از او تدابیر دیگه ما داریم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسمشرۍ کاندیدانو څخه غواړي چې د خپلو لګښتونو رپورټ د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته وړاندې کړي. پرته له دې به د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون ته معرفي شي. 8 یا 9 کاندید تا امروز هم که ما با شما مصاحبه میکنم راپور را نکرده. تخلف از تخطی است از ازم اسناد تقنینی زیر مجموعه قانون انتخابات و کمیسیون شکایت معرفی میشه اگر راپور را. د ولسمشرۍ ټاکنو ته لا یوې میاشتې کمه موده پاتې ده. په دې منځ کې د ولسمشرۍ کاندیدان اندېښمن دي چې د تیرو ټاکنو برخلیک باید تکرار نشي. حکومت ماشینه را به دقت ببینن و کمیسیون یک خود مطمئن بسازه که ماشینه به همون شکل نیستن. اگر خدای نخواسته باز این بار ماشینه به همون شکل نتیجه بیته که در انتخابات گذاشته نتیجه دادن، انتخابات به بحران میکشانن. هر کدام از اینا که بخواهی تقلب کنه میتونن. در افغانستان هیچ کسی جلوی تقلب را گرفته نمیتونه. اگر صد سیستم بایومتریکان باشه، باز به شکل از اشکال دو نفوس صورت میگیره و تقلب میشه. و به کتل چی چی دو ولسمشرۍ ټاکنې پر اونتیا که ترسره کیږي او کنه؟ اقتصادی خبرونه تر څو شی وزن ورسته.
اقتصادی خبرون تا خرغلاست. د پاکستان حکومت لخوا د تورخم لوی لاربه لدی وروسته تلیری ساعت دوله پرانیستی وسی. د خیبر پختونخوا مسؤلین ویلی چې لدی اقدام نه یې مخه د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو پراختیا ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د پاکستان له دغه اقدامه هرکلی کوي او زیاتوي چې افغان حکومت هڅه کوي چې له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره ښې سوداګریزې اړیکې ولري. اسلم حجاب په دې اړه رپورټ لري. پاکستانی چارواکی وای سر له دوشنبه به د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تورخم لاره په ازمایښتي ډول شپه او ورځ خلاصه پرېږدي او خلک به کولی شي پرې تګ راتګ وکړي، خو ویزې ته به بیا هم اړتیا وي. د خیبر پختونخوا ایالت چارواکي وایي لومړی وزیر عمران خان به یوه اونۍ وروسته د دې لارې د منظم او اوږدمهاله خلاصېدو لپاره غونډه وکړي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي چې د تورخم دروازې څلېرویشت ساعته پرانستل به د دواړو وادونو ترمنز خپل منځي سوداګریزي اړیکی لا پراخ کړي. پاکستان یکی از شرکای مهم تجارتی ماسته. ما میخوایم که رابطه خوبتر داشته باشیم تا اینکه سهولت ها برای تاجران ما ایجاد شوه. د هیواد خصوصي سکتور غړي هم وای چې د تورخم پرانستل کېدل کولی شي د دواړو هیوادونو د خلکو او سوداګرو لپاره اقتصادي سهولتونه رامنځته کړي. امیدوار هستیم که دولت افغانستان هم حداقل بتونه در قسمت انتقالات و صادرات کالاهای افغانستان از طریق پاکستان یا ترانزیت یا به خود پاکستان، اگر میوه‌جات ما هست، اگر سنگ ما هست، حداقل در این راستا هم دولت باید این فشار را وارد بکنه. ما این قدم پاکستان را به خیر میبینیم و خیر هر دو ملت میبینیم، به خاطر از اینکه هر قدری که زمان کاری زیاد شود به مقدار بیشتر تبادلات کالاها صورت میگیره از این بندر و هم مفاد مردم افغانستان خود بود و هم مفاد مردم پاکستان. د اقتصادي چارو یو شمیر کارپوهان وایي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ ښې اړیکې کولی شي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ شته اقتصادي ستونزې حل کړي. دغه دروازې پرانستل څلېرویشت ساعته ډول د دواړو هیوادونو، بلکې د دواړو هیوادونو د ولسونو په ګټه دی، ځکه خصوصي سکتور دی، سوداګر دی چې خلکو ته د کار زمینه مساعده که اخوا یا که دی خوی. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي له پاکستان سره د سوداګرۍ د پراختیا غوښتنه کوي، خو زیاتوي چې دوی ټولې هغه لارې ځان ته برابرې کړي کوم چې له هغې لارې خپل صادرات د نړۍ مارکیټونو ته ورسوي. اوس هم د شمېر بهرني اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت یو امریکایي ډالر اته اویا افغانۍ لس پوله، یو یورو پنځه اتیا افغانۍ اتیا پوله، د امراتو یو درهم یو ویشت افغانۍ شل پوله. زر ایراني تومنه شپږ افغانۍ نوي پوله، زر پاکستاني کلدارې څلور سوه شپږ نوي افغانۍ او زر هندي کلدارې یولس سوه افغانۍ. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. سبا د کابل کې اسمان شین تودوخه لوړه درجه دوه دېرش ټیټه، شل هرات اسمان شین تودوخه لوړه درجه شپږ دېرش ټیټه نولس، مزار شریف هم اسمان شین تودوخه لوړه درجه څلور دېرش ټیټه شل، جلال آباد اسمان شین تودوخه لوړه درجه شپږ دېرش ټیټه پنځه ویشت، کندهار اسمان شین تودوخه لوړه درجه اووه دېرش ټیټه شل، او بالاخره غزنی هم اسمان شین تودوخه لوړه درجه یو دېرش ټیټه څوارلس. تر لنډې دمې وروسته په آریانا آریانانیوز کې خبرونه بیا هم دوام لري.